ښه، نننۍ موضوع زمان او اس پی اف نه راوزو او چیرته راځو؟ ای آئی جی آر پی انہینس انٹیریئر گیٹ وے راؤٹنگ پروٹوکولز. اول خو به دا مونږ وایو چې دا خو ای جی آر پی مونږ وایو، په دې به پوه شو چې دا خو ډاینامیک راؤٹنگ پروٹوکول دی. په ډاینامیک کې به بیا په دې هم پوهیږو چې دا لنک سٹیٹ راؤٹنگ پروٹوکول دی که ڈسٹینس ویکٹر پروٹوکول دی که یو بل قسم پروٹوکول. په دې باندې خو د ټولو سر خلاص دی چې مونږ سره دا ډاینامیک پروٹوکول دی. په ډاینامیک پروٹوکول کې به دا مونږ سره چی دی؟ آئی جی پی دی، انٹیریئر گیٹ وے راؤٹنگ پروٹوکول، ایکسٹیریئر گیٹ وے راؤٹنگ پروٹوکول. آئی جی پی بیا مونږ سره په درې قسمه دي. په ڈسٹینس ویکٹر کې مونږ سره ریپ راځي، ریپ نمبر 2 راځي، آئی جی آر پی راځي. په لنک سٹیٹس کې مونږ سره وی اس پی اف راځي او آئی ایس آئی ایس راځي. او په ایڈوانس هایبرید کې بیا مونږ سره چی راځي؟ ای جی آر. هایبرید وای دورګتا، یعنی چې یو پروتوکول دوه قسمه کار وکړي، هم په هوپ کاونټ باندې، هم په ڈسٹینس ویکٹر باندې کار وکړي، هم په لنک سٹیٹ باندې. ڈسٹینس ویکٹر باندې میٹرک یو لار چې به انتخابوله هغه به د راوټر په بنا باندې انتخابوله، او لنک سٹیٹ باندې د غلار قیمت ته کتل، یعنی بینډ ویډ باندې به انتخابوله. او هایبرید څه ته وایي؟ چې هم لنک سٹیٹ کار کولی شي، هم ڈسٹینس ویکٹر کار کولی شي. دوهم تا نه یوسف پښتنه دا کوي چې مونږ خو یو آی جی آر پی لرو، سیدا اول ای آئی جی آر پی لرو، اول د دې په مابین کې فرق شی دی. اول چې جو ټریم آی انټیریئر گیٹ وے راؤٹنگ پروتوکول دا ڈسٹینس ویکٹر پروتوکول دی، او ای جی آر پی چې دی دا هم ڈسٹینس ویکٹر دی، هم لنک سٹیٹ پروتوکول دی. یعنی دې ته هایبرید پروتوکول ویل شي. اوس راځو د ای جی آر پی چې مونږ سره کوم دی. د چې کلام اول د واره د ای جی آر پی ډیزاین شو، دا د سیسکو په سویچ باندې رن کېده، یعنی په بل سویچ باندې دی کار نه شو کولای. په 2008 نه هم کې سیسکو اعلان وکړ که چېرته غواړئ چې ای جی آر پی استعمال کړئ نو تاسو کولای شئ چې اوس په هر کمپنۍ کې سویچ باندې. اوس راځو د سیسکو په زړو کتابو کې که وګورئ، اولډ بوک کې، تا ته به لیکي چې دا صرف د سیسکو په راوټر رن کیږي. خو که نیو ایډیشن وګورئ، تا ته به بیا وایي چې هلکه دا اوپن سټنډرډ دی، چې په نومې راوټر وي په هغې باندې رن کوه. اول د واره چې جوړ کړ ویل چې دا زما په سیسکو پر راوټر رن کیږي. وروسته بیا 2008 نه هم کې اعلان وکړ چې هر راوټر باندې رن کولای شي اوپن. او دا د چی شي دپاره ډیزاین شوی دی؟ د لارج نیټورک دپاره ډیزاین شوی. مثال بیا مملکت کې ته نیټورک جوړای، په دې افغانستان کې بام بیا غسو برانچونه لري، په دې کې ته ای جی آر پی رن کولای شي. خپل اوسی په تاسو وي اس پی اف په داغه خزان په خاصیت نه، او هغه په دې ایریا باندې کو دې په ایریا باندې بیا کار نه کوي. د ایڈمنسٹریټیو ڈسٹینس د دې سو دی نوی دی. ایڈمنسٹریټیو ڈسٹینس دا نه مراد دا مون سره آر نمبر 1 دی، دا مون سره آر نمبر 2 دی، او د ترازم لیکم آر نمبر 3 دی راس، او د تراز رچی دی آر نمبر 4 دی. سیدا کچیر تا مونږ دلته ریپ رن کړی وي هم، او ای جی آر پی هم رن وي، ای آئی جی آر پی رن وي، نو کوم یو به حق ولري چې په راوټنګ ټیبل کې اوسي؟ په یو راوټر باندې دی هم ای جی آر پی رن کړی دی، هم دې ریپ رن کړی دی، نو ستا په راوټنګ ټیبل کې به ای جی آر پی راځي یا به ریپ راځي؟ کوم یو راځي؟ ای
مونگ ویلو چی درپ ایڈی سمرا دا ایڈمنسٹریٹیو ڈسٹنس درپ سمرا دے یو سلو شل لے کنا دے او دا دی ایڈمنسٹریٹیو ڈسٹنس کم یو دے نوی دے نمونگ ویلو چی ایڈمنسٹریٹیو ڈسٹنس is used for prioritization. Less administrative distance is preferred. The har charge administrative distance were quote avi hawa haq ziyad lari nisbat nur na. No de bari group ki routing table na zawi chi za kar ko ta za start administrative distance ziyad te zama kam de zabe kar ko ta. No dil ta bo sirf na razi chi barazi EGR bi barazi. EGRP میٹرک چی شے دے اول دتان سوال کو درپ میٹرک چی شے ہو درپ میٹرک ہوب کاؤنٹ ہو کے نو درپ میٹرک چی شے ہو ہوب کاؤنٹ بانی سنگ بے پیسا لکوان راوٹر وان ٹو تری دا ٹول راوٹر یو بل زراہ وصل نی کچیر تیو نیٹورک دال تیوی سلویخ ڈاٹ زیرو ڈاٹ زیرو دا راوٹر واڑی چلاڑ شی سی را ہاں دل تم یو نیٹورک دے شل دا راوٹر واڑی کچیر دا راوٹر پدی راز یو ہوب کان دو ہوب کان دری ہوب کان ندے بوی چمان دا نیٹورک دری ہوب کان ڈالر دے پدی لار آو دی کسو نا دیو ہوب کان زبوی دالر واخ پر رپ کے دا خود رپ مسئلہ دا خو ای جی آر پی چی وی وی زما میٹرک چی دے زما میٹرک چی وی دے حقا چی دے بینویڈ دے پلاس چی دے ڈیلائی دے بینویڈ سپیڈ ڈیلائی وقت چی پا دغا لارا بانی زو سمرا وقت کتا لیشو وقت به تعیین نوی چې کلم دې فیصله کوي چې زه به دغه راوټ ته ځم دغه لارې سپیډ به ګوري او کیلومتر به یې وګوري ډیلی چې زه په دغې لاره باندې ځم دغې ته په څومره وخت کې رسیدلی شم بای ډیفالټ چې کلم په ای جی آر پی کې میټرک سلیکټ کیږي دا دوه شیان کتل کیږي بینویڈ او ڈیلے بچے کی اسی پینز شیان دی گورا تو ای جی آر پی کی یو ڈیلے بینویڈ دے ہو سارا بل پلاس ڈیلے دے بل ایم ٹی یو دا او بل چی دے ریلیبیلیٹی دا پلاس ریلیبیلیٹی دا ایم بینویڈ ڈیلے ایم ٹی یو ریلیبلٹی او آخر پنزم چی دے لوڈ دے خو دا پنز شیان بدے چی کوی چی دے کلم چی شی غواڑی دیو لار قیمت یو میٹرک زان تے انتخابوی چی یو راوٹر تلار چی اگر تلار انتخابوی خو کام انداشین چی کی بینویڈ او ڈیلے سسکو وائی کچیر تام تاسی پر ریل انوارمنٹ کے کار کوئی نو ایم ٹی یو ریلیبلیٹی لوڈ دے دی ویلیو میں چینج کر بینویڈ او ڈیلے کا چینج کوئی مشکل نہ لاری خود دی ویلیو سر اگر آزم یعنی دی ای جی آر بی میٹرک چی سلے کی گی یا دلار قیمت چی دے پیدا کوی اگر راوٹ تا دے زان رسی بینویڈ ڈیلائی ایم ٹی یو ریلیبلیٹی لوڈ بس چکی گی خو بینویڈ او ڈیلائی موس کام اندی جو ادوا شین دیڑی زیاد چکی گی دا پو کم فرمولا بانے دی گولی فرمولا چیه دا فرمولا دا دا 10 ریس ٹو دا پاور 7 ڈیوائیڈیڈ بائی بینویڈ پلاس ڈیلائی دلارے کلومیتر ضرب 256 is equal to EIGRP metric کلام چی دا ثبوت کو
یعنی لس بتاوان دو او بکی تقسیم بے پا بنویٹ کی جمع بے ڈیلائی کی زر بے 255 کی بیا بتا دا دی جی آر پی میٹرک را اوباسی چھے دا غلار تستا دم را میٹرک ہے تبا دا غلار دا بسنگ کو دا با پرکٹیکل کو اس کو سرب دا تواورا چھے دا فرمول لے خودی فرمول بانے دا کار کل By default, Cisco check two things for metric bandwidth and Cisco say never change three load balance reliability in practical environments. Dai formula da EGRP topic is either seen as unicast or multicast in address 2.0.0.10 depend on the EGRP pockets. ورا چیکلم دغه راوټر ته یو اپډیټ راشي دلته بل راوټر ده دلته هم بل راوټر دی به دغه پاکټ ته ګوري دا کوم پاکټ چې دی ترازی دا کوم اپډیټ چې راځي دی وایي چې سی یا یونیکاست کو که ضرورت یو راوټر ته وي مثال د دغه راوټر خبرې چې د دا اپډیټ ورسوم دی به یونیکاست کوي broadcast ne kahi 224.0.0.10 padi ip address wale da da this full built in de awai kachir ta multicast bhi de be nur tam le wo zawam ka da khabra yawaz is ma puri taluq ma de hoga it is called unicast kazma de karmandan usre hum karwi agai te wo it is called multicast Unicast mean one to one, multicast mean one to many, broadcast mean one to all. Data transmission types why. Hello time the EGRP, so secondary, pinja seconda. Our whole time is umrade, 5 seconds. So mana. Dio rotar them saran. ڈبل روٹ صحیح دا پدی دوارو دی ای جی آر پی رنگ دی با یو بل تا پچو سیکنڈو کی خپل ہیلو پاکٹ لے گی پینز سیکنڈو کی کچیر تا دا غلار سڈنلی یعنی ناسا بھی ڈاؤن دا روٹر با سم رویٹ کوی دی روٹر تا تایو چا سره قرارداد کړي دی یو د پدی سهار وته ټلیفون وکړ جواب ده بیا د سهار وته بل بیا د وته ټلیفون وکړ جواب نه دریم ځل بیا جواب تور ته چل کدا شې نه استوار کدا تم را چی مغرور ده نه مو جواب راکې په نو شي کو مسته کدا شې مې تا د خپل قرارداد سره پاس هغه تا چې کوم ریلیشن شپ درلو دا د مسته کړي بل چا سره جوړو الګوډیر دی او بل دیس وائی ای جی آر پی ہاز تھری ٹیبلز لکو اس پیٹ کم دری ٹیبل نیبر ٹیبل ٹاپالوجی ٹیبل راؤٹنگ ٹیبل دا نیبر ٹیبل چھے دے ٹاپالوجی ٹیبل چھے دے راؤٹنگ ٹیبل چھے اس پہ ہوئی راؤٹر وان رازم راوٹر ٹو آغل تلے کام راوٹر نمبر چھے ای جی آر پی چھکلام پدی انٹرپیس پانے تران کے آو پدی انٹرپیس پانے ہم رنج ندا با یو ہیل پاکٹ دی تراؤلی کی دینے برد کچھے تپدی انٹرپیس پانے ہم ای جی آر پی انیبل وی
نو دا به دا پاکټ ریسیو کی او دی به ورته هم شی ولیکی یو هلو پاکټ بولی چې کله هم د دوی په مابین کې هلو پاکټ ایکسچینج شو دی به نیبر ټیبل جوړ کی. په نیبر ټیبل کې صرف هغه معلومات پراته وي چې د دغې راوټر سره څو اټچ نیټورک دي، څو نیبر دی لري. اوس دا راوټر به وایي چې کله هم د دې راوټر په راوټنګ ټیبل کې ته کلیک کړي چورته وایي چې شو نیبر دی، به وایي چې ما سره یو نیبر دی راوټر ټو دی. که چېرته دې په دې انټرفیس باندې هم ای جی آر پی رن کړو، په دې دې هم ای جی آر پی رن، دا به دې ته هم یو پاکټ راولېږي. به ورته ووایي چې یار زه د دې سره هم یو هیلو پاکټ راولېږي، ده ته هم دته هم هیلو پاکټ ولېږه. اوس دا د دې سره هم نیبر شو کنه. که چېرته په دې انټرفیس باندې ما بیا هیلو ای جی آر پی رن کړي، دې باندې مې هم ای جی آر پی رن کړه، دا کالر به تبدیل کړو ورته سیان. نو دې په مابین کې چې خپل ای جی آر پی هیلو پاکټ ایکسچینج شي، دیو بل بدې شي شي نیبر شي. اوس چې په دې راوټر باندې زه کلیک کوم اور دم شو ای جی آر پی، دې بس وایي چې ما سره څو نیبر دي، یو نیبر مې څوک دی دا دی، بل نیبر مې دا دی. په نیبر ټیبل کې صرف هغه معلومات ثبتېږي چې د ده سره اټچ نیټورک، یعنې د ده معلومات د همسایګانو په باره کې، نور د هېڅ چې هلو یو بل ته چې په کوم یو باندې ای جی آر پی رن شوی وي، دې به هغه سره خپل ریلیشن شپ جوړوي. که چېرته دلته یو نیټورک وي 10.0.0، دلته بل نیټورک دی 20.0.0.0، او دلته نیټورک دی 11.0.0.0. کلم چې نیبرشیپ جوړ شو، وروسته د نیبرشیپ نه به دا راوټر وایي چې ما سره نیټورک 10 دی، دروای اخلا. دې به ورته وایي چې ما سره نیټورک 11 دی، دروای اخلا. دې به وایي چې ما سره وی نیټورک 20 دی، دې به ورته وایي چې ما سره 11 دی، دې ته به وایي چې ما سره 10 دی، دې به دې ته وایي چې 20 دی ما سره 10 دی. نو چې کلام د دې ټولو نیټورک معلومات یو بل ته ولېږل شول، دغه نیټورک معلومات به دې په ټاپالوجي ټیبل کې ساتي. چې څومره نیټورک ستا په یو ټاپالوجي په یو ارګنایزیشن کې وي، دا معلومات به دې په ټاپالوجي ټیبل کې ساتي. ټاپالوجي ټیبل به داسې ساده درته وایم چې دا د دې ټول نیټورک یو نقشه ده. که یو نیټورک ته 15 لارې وتی، دا 15 لارې به هم په دې کې ثبت وي. یعنی داسې به درته وایم چې په ټاپالوجي ټیبل کې الفاظ ذخیره وي. چی وي؟ الفاظ. کلام چې الفاظ ذخیره وي، نو بیا یو بل ټیبل جوړیږي به د الفاظ نه اغی اغا بیست پات را وچتایی، بیست پات را وچتایی او پوچشی که چوی پراوٹنگ ٹیبل کی ورا چی، پوچشی که چی راوٹنگ ٹیبل کی حاغ لارا زخیره وی چی اغا بیست وی، یعنی پاغی بانی فرمولا رنچی وی وی آسان لارا وی دبت نیبر خو یو بل سر نیبر شو. ٹاپالوجی ٹیبل کی ټول نیٹورک رانن، راوټینګ ټیبل کې به بهترین لار انتخاب، بهترین لار به وي چې دغه لار ده. موږ یې لکه دام خو کمپیوټر دی، دام خو کمپیوټر دی، دام خو کمپیوټر دی، په دې کې په یو فیصله وکړه چې یار دا کمپیوټر ما خپل راځي کوم بیټ اس کال راوټینګ ټیبل. راوټینګ ټیبل باندې نیبر ٹیبل باندې پوچھوی، ٹاپالوجی ٹیبل باندې پوچھی، راوٹنگ اتنتیکیشن از یوز ٹو سیکیور یور اپڈیٹس. اتنتیکیشن
ستا نیټورک نسی کی ورکی ستا اپڈیٹ سی کی ورکی لکه څنګه اپڈیٹ سی کی ورکی مونږ سره دا یو راوټر دی دا بل راوټر دی سی ده کنه په دا مابین کې هیکر راغې یو راوټر یو شی درته ولګیو تا ته هیلو مسیج راولېږ نو ته خو ډایرکټ سره لې نیبرشپ جوړې جوړې که نه جوړې دا د ای جی آر پی خاصیت دی نو زه ورته یم چې نه زه په دغه ځای باندې اتنتیکیشن رن کوم په دغه پورټو باندې او په دې پورټ باندې یو پاسورډ لګوم کلام که څوک غواړي ما سره نیبرشپ جوړ کړي نو که چیرته د دې زما پاسورډ ورسره وي ما سره د نیبرشپ جوړ کړي کا پاسورډ نه وي نیبرشپ دې نشي جوړه کړی ګوره اوس دلته راوټر ولګېد هایکر راغی او هیلو پاکټ یې راولګو تا په دې پورټ باندې پاسورډ لګولی سیسکو راوټر وایي صحیح دی زه ستا هیلو پاکټ ریسیو کوم خو تا سره هغه هیلو پاسورډ نشته دی تا سره چې زه تا وپېژنم چې ته صحیح سړی دته به هم ولیک دی به ورته وایي چې صحیح دی هیلو پاکټ دې ما ته راغې خو زه تا ته خپل راوټنګ ریلیشنشپ تا سره نشم جوړولی ځکه تا سره هغه یو پاسورډ نشته نو اتنتیکیشن مونږ د دې دپاره یوز کوو چې کله دا اپډیټ د یو راوټر نه بل راوټر ته ځي دا د سیکور په شکل باندې لاړ شي یعنی هغه اپډیټ لاړ شي چې د دواړو په مابین کې پاسورډ وي ا پاسورډ وګوري به چی دا وخت نه ډیفالټ دی پاسورډ نه دا به سیټ کې اتنتیکیشن خو بای ډیفالټ انیبل نه دی کې دا وخت یې انیبل کې وای دا اوس خو صباح سمرایزیشن ز د وای بل پدې کې ټو کمباین ملټیپل نوټ نیټورک ټو میک ټو ون از کال سمرایزیشن خلاصه کردن مثال زه بل مثال لرکوم دلته نمونه نوشته کوم تا نوشته کوم وفا خان وفا احمد وفا جان وفا نوری وفا یاما چوکیدار د دې نمونه نه سخت تنگ دی لکه دا څه ګډوډي زه چوکیدار ته کار اسانه کوم زه چوکیدار ته وایم چې د چا په نوم کې W A F A رات للا هغه ته اجازه ورکوه نو آیا د دې یو وفا نوم از د کول سخت دی او که د دې ټولو د ټول سختی نو د دې ټول نما یو چی شی جوړ ک سمری یو سمری می راو کله کنه نو زم د سی ویل چاله ک دادم را نیټ ورک ته ملي گا د دې یو سمری جوړ ک بل چاته ویلې ک چی کار آسان شي چی دان دې جوړ ک ولې بل نه دې ک ما پس ام پس بیا وی کلاس لیس پروتوکول ل کلاس لیس پروتوکول کی چیر کا په دې کې سبنیټینګ شوی سبنیټینګ نیټورک شوی وی سبنیټ دې کې کړه وی او ته واړې چې سبنیټ سپورټ کې نه توا چی استعمالې ای جی آر پی ا کوم پروتوکول لې چې سبنیټینګ نیټورک نشي سپورټ کولای اره پر جنوانی سپورټ کولای شي نس نش سپورټ کدا سبنیټ کړه وی پیو نیټورک کې دی وای چې سی د ډیفالټ سبنیټ ماستر روم په ای جی آر پی وینا هر سبنیټ کتاب کې کړي وزي درته انتقالوم هیڅ مشکل زه په دې کې نه لرم نو ځکه ورته وایي چې دا کلاس لیس دی یو کلاس فل دی ایکوال پاد لوډ بیلنسینګ زه وایي ایکوال پاد لوډ بیلنسینګ کو وایي که چیرته یو راوټ ته دوه لارې تللې وي زه په دواړو ډیټا وایي درته لکه څنګه دا مون سره راوټ دی دام راوټ دی دام راوټ دی دام راوټ دلته یو نیټ ورک دی سیدا ا نیټ ورک څو دی 2 0 0
ویز ایکوال فار لوڈ بیلنس کو پدی لار ہم دی نیٹ ورک تزم پدی لار ہم دی نیٹ ورک چکم میں فا کا وا کا مصروف او پدی لیکن کا دا مصروف باغی لے لو صرف کتاب نو ہاں صرف کتاب چنو وی سپیف کیا یا ولا بل دے سوئی دا خو مساوی لاری دی کنا دواڑا کدی سی زیام مساوی ری دی کدی سی زیام مساوی بل دے سیو بہترین کار کبھی ان ایکول پاتھ لوڈ بیلنسنگ وی کچیر تا دلار قیمتون ہم مساوی نوی زکول ایشن تا تا لوڈ بیلنسنگ واحد پروٹوکول لے پر طول دنیا کی چی ان ایکول پاتھ لوڈ بیلنسنگ مثال دی لار قیمت دلاز دی دی شل لے دی سل دے دی پان لاس دے دے وی کچی تیلار قیمتون مساوی ہم نوی زیدر تا قوم خدا با بیعت خپلا کن فکر کسی ایکوال دے پا خپلا کبی ان ایکوال بطور تا جوڑا ہے غیر مساوی یعنی دا لار قیمتون ندی دی لار قیمت کم دے دی زیاد دی خویز بیان در تا قولیش مخی خود دوار پاک لوڈ بیلن ایکوال چشو مطلب دوار لار قیمتون مساوی دی ان ایکوال مساوی نے دی خوزی کولا شو ای جی آر پی پات اس کال سکسیسر پی دی جی آر پی کی منگا دوشیان لرو بیسٹ پات تان کم نو مخلو سکسیسر دا سکسیسر با ہمیشہ تو کم دے کی پرو دی راوڈنگ ٹیبل کی زکا بہترین علارہ دا او فیزیبل سبسیسر وچے تقریب پتا پالو جی ٹیبل کے اوپر آتے کتا کو سیکنڈ بیس تا کتا دا چون گوائی چی پی جی آر بی کی بیس لارے تا چشے ہوئی سکسیسر دا او پراوڈنگ ٹیبل کے اوپر آتے او سیکنڈ بیس تا چشے ہوئی آگے تا فیزیبل سکسیسر وائی شاگا بچے تا پراتے ہوئی دا ٹولو نا کمپلیکیٹڈ موضوع کو سروش پی جار بی کی دا ٹولو نا سخت سے دا پی جار بی کی من سرا یو شی راضی پنامہ دا اف ڈی اف ڈی اول ای ڈی دا دا اف ڈی آو ای ڈی نا مراد شی دے If D مطلب فیزیبل ڈسٹینس ED نے مراد ایڈورٹائزمنٹس فیزیبل ڈسٹینس مینس ٹوٹل میٹرک فرام سورس ٹو ڈیسٹینیشن سمرا میٹرک چیتا دیا اور آؤٹر نہ درک دا سورس کم زینا چی ڈیسٹینیشن تزی دی دا چوائی ایف ڈی وائی او ایڈورٹائز مین سینڈ بائی دا نیبر راؤٹر آگا میٹرک چتا تا دنے بر نرالی گل کی پا دی با اس واقعیت تا نبیئے گی پس سے در تکلیر کو تما تپا لجی تیار جوڑا کرے خ سادہ ورتا گورا دا ٹین دا راوٹر دے زد دی ٹین راوٹر نا دی تس دا فور راوٹر تری توائی کتا چیر تا ففٹی راوٹر تتلل غواڑی نو ایڈی دی سمرا دا نا ایڈی سمرا دا لس ایڈی حاغی توائی چی نیبر دی تراولی گی دی نیبر دا دے کنا دا تیراولی گا چونہ دا او ایف ڈی بے سمروی
total metric from source to destination. Source to destination if D. Jamaicum Subashi. Yes. ED di tawai chida neighbor rally neighbor the D neighbor soak day. Dadekan. Sune or travelegla. Las. او چې کله هم بیا اف ډی کیږي دی به دا خپل قیمت ورته هم لیږي ځکه د سورس ټو ډیسټینیشن دی دا ته به دا هغه چې دا له سوال شخص کار او دا کار ډایرکټ کار دی ته وایم کچیر ته دا راوټر 3 دی ته وایي آر 2 ته وایي کته چې ته غواړي چې چې ته لاړ شي 50 راوټر 50 ته لاړ شي نو ای ډی به سونه وي ای ډی راته ته وایي سونه ده لاس جمعشل سو رازی دیش رازی اف دی به سم رایشی فیزیبل دیستنس لاس جمعشل جمع پینزل لاس سو رالنا پینز سلویخ رال کنا سلویخ پینز سلویخ خدابل توی ترا توی کچیر تا دار او تر دی سلویخ تو تزی د دې ایډ سمره ده او اف ډی سمره ده کوم راوټر دا راوټر 1 غواړي چې راوټر 4 ته لاړ شي د دې اف ډی سمره ده او ایډ سمره ده راوټر 4 ته لاړ شي دې مقصد دی هو د شي شمار په بدل ټین نه کوي خټن او دا ورسره نه ماغه لاره باندې سي اما خټن فور ته چې د ټین او شل څو کې ډیر ګورا کمی او بده جمع کړي ای ډی د پارا لاس شل ډیر پینځه چلوي نو د دې ای ډی مون سره څو راځي پینځه چلوي اف ډی به څومره راځي دا به مور سره جمع کړي چې سورې شي پینځه شپې نه اوس دا هم دغه جمع دا پینځه شپې ته چې اوس راغې دې ته موږ څه وایو یعنی د دا لارې اوس کې چیرته په دې لارې باندې راځي صحیح ده د دې ایډي څومره راځي لس جمع کا لس جمع شل څو راځي پنځوس راله کنه ایډي څو ده پنځوس ته او اف دی څومره ده ها مساوی کوم اویا سورانا پینزا سکسیسر اوس چا ته ویل کیږي هغه ته ویل کیږي چې چا اف دی کمي اف دی د دې لارې کم ده او کده دې لارې نو دا ستا سکسیسر دا به خلاص شو دا خلاص قیمت کم شو او دا بل دا سیکن لارې تباه ته اف دی تر هغه وخت نه شو ویلې چې دلته یو شرط ده هغه شرط چې شه ده اوس یې ستا ته وایي سیکن پات ای ڈی د دې سیکن پات ای ڈی مست بی لیس دین د اف ڈی اف سکسس د دې سیکن پات ای ڈی باید the successor the if dina war kuti wi bya de the second best part wa la shikan ni shi wo de di if di so na da panzo sta al de di e di so na da na da war kuti da kan na de di if di zyada da de di chi da kama da de di lar ta mang second feasible successor agar ta successor wa yi de ta feasible successor da de e jrp tool kan feasible ya ga de دویم فیزیبل نه اول سکسس سرویس لارې ته وای او فیزیبل سکسس سیکنډ لیس لارې ته بیا درته وای کچیتا د سیکنډ فات ای ڈی لیس وا د اف ڈی اف سکسس ارنا نو دا بل افار بل لارې ته فیزیبل ویلې شي او ک لگن وا تر ڈی روا نو بیا غې ته فیزیبل نشي فیزیبل سکسس نشي لا واس یو بیک اپ پات اوس دا غریب ډیر استعمال دی ریپ څوک دې استعمال ای زیاده ما ریپ کوس پاډ سره پنځه سره ورو پورې تللی